بیگا څنګه زو سيو تا ته ما بیگا خیرات میرا خص سيو کنه ها رات میرا سيو بیگا کڅوړی وړی بیگا سيو ورس وړی بیگا وړی نبی بیگا وړی ولډاو خپاوی نه نه خیرات خپل ناس ته ما خپاوی لگا وړی وایس په کته مړای چې ته وخړل را وسند خړل وایس په بیگا ته وای وړی وخی دا سار چه اسکا مایا کوراس کې دوه ټین کوي اوس کوم کار شپږ ټین کوي وای سړی زوی دا چی دزی چه می نه نو دا څه کوی له غوړې څنګه شه پیرو د جیول دا سړی د رحمت کاله خړیا دی په جمال او په جمال او زری ډوړې بکیده لا روجا می پیند ما تا کړ ټو سره مال بالا لید ته جمع خیل څه کنه او مدا ها چیز کی ونی شم روز پیژنې Oh, what chest? What chest? He was bad for daddy. That's it. Oh, he was a. Young